أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن ډېر وجنګېدې خو اخر په ګوتو راغلې دا د لاسه زما ډېر ملګري په شهادت ورسېدل لاسونه دې چیکه مخ دې اخوا واړوه لاسونه خو به مې پورته کړم خو مخ مې هېڅکله نه وړي ځکه چې د دې وطن اصلي بچی همیشه په سینه باندې په مرمۍ لګېدلی نه په شا باندې ولا ډز وکړه چې دا ارمان دې پوره شي ولا نو بیا خپل مرګ ته تیار شه أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله تا کلمه وویلې ولې زه درته کافر ښکارم زما دا ملګري ټول مسلمانان دي زه هم مسلمان یم او د الله جل جلاله بنده یم او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم امتي یم موږ ته خو ویل شوي چې په افغانستان کې جهاد روا ده که او موږ ته دا ویلي چې په افغانستان کې کفار اوسېږي نو ما ځکه خپل کور پرېښوده او د جهاد په نوم ووتلم نو زه په دې نه پوهېدلم نه پوهېدلم چې ما د لاسه خپل ورور شهیدېږي نه پوهېدلم و طالب جانا طالب جانا خو زما ورور یې که نه دا وګوره ته یم ستا ورونه دي دوی میندې به په تمه وي چې زموږ بچي به کورونو ته راځي خو هغو میندو خپل ارمانونه د خاورو سره خاورې کړل ته پوهېږې چې موږ په یو نوم او په بل نوم شهیدان کېږو څوک د طالب په نوم او څوک د اردو په نوم خو موږ او تاسو په دې نه پوهېږو چې زموږ په منځ کې څوک دي زموږ معرف وران دی زموږ ښوونځی وران دی زموږ ماشومان د تعلیم نه بې برخې پاتې دي زموږ په هېواد کې په هر کور کې کونډې رونډې دي او په هر ځای کې یتیمان ډېر شوي دي زموږ ممبر جومات کې مولوي نه ځي زموږ ورونه مسجدونو ته جمعې ته نه ځي دا ټول د هغو خلکو د لاسه کم خلک چې زموږ وطن ورانوي ته غلط پوه شوې طالب جانه ته غلط پوه شوې بس ځوانه بس دا خبرو خو زما مړ زمین را ژوندی کړ رښتیا چې ډېرې میندې پورې شوې ډېر ماشومانان یتیمانان شو د ډېرو افغانانو کورونه وران شو ما ته همدغه بس ده طالب جانه خو صرف زما یوه خبره ومنه او راشه ما سره سوله وکړه په دې سولې سره به د افغانانو په کورونو به اختر راشي خوشحالیانې به راشي هغه مرګونه او قتلونه چې کېږي هغه به ودرېږي
زمونږ په کلي کې به سوکالي راشي زمونږ په کلي کې به خوشحالي راشي طالب جانه ما ته غاړه راکړه طالب جان ما ته غاړه راکړه څوک په خپل وطن کې د پردیو غلامان شو څوک د لمر په جنګ کې په تیارو پسې روان شو څوک د قام او ژبې د تبعیض قهرمانان شو چا ږیره اوږده کړه د جنت ټیکهداران شو سرې وینې بهېږي د افغان له ټپې تنه پاڅېږه وطنه